بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ درس چې دی هغه د سټیټسټکس لیکچر نمبر 2 دی او په اولنی لیکچر کې موږ د انټروډکشن ټو سټیټسټکس بعضې برخې وویلې چې باقي برخه موږ سره د سټیټسټکس ساینس او آرټس چې سټیټسټکس موږ سره ساینس دی یا آرټس دی. اول موږ سره ساینس څه ته ویل کېږي او بیا آرټس، او بعد د هغې نه موږ ویلی شي چې سټیټسټکس ساینس دی یا آرټس دی. اول ساینس is systematic body of knowledge. ساینس موږ سره د نالج یو سیسټمیټک باډي ده. it studies cause and effect relationship. دا موږ سره د کاز او افیکټ ترمنځ چې کوم اړیکې دي رابطه ده هغه مطالعه کوي، څېړي یې. and attempt to make generalization in the form of scientific principle or laws. یعنې د ساینس چې دا موږ سره پوهه ده، نالج دی، د کوم په واسطه چې موږ د کاز او افیکټ ترمنځ یعنې یو کار وشو د هغې چې کوم تاثیر دی د هغې ترمنځ دغه رابطې چې ده دغه مطالعه کوي موږ ته. په دې باندې موږ ایکسپریمنټ تجربې کوو، د هغې نه موږ څه کوو، نتیجه لاسته راوړو، او بیا د نتیجې په اساس موږ څه کوو، پرنسپلز قوانین، قواعد، لاز او پالیسي چې دا موږ څه کوو، ټاکو. یعنې ساینس موږ سره یو علم دی، یو پوهه ده چې د هغې په واسطه موږ د کاز افیکټ ترمنځ رابطه څېړو او په هغې باندې تجربې کوو. کوم نتیجه چې موږ ته راځي د هغې په اساس بیا موږ نوي قوانین، اصول، مقررات او پالیسیانې ټاکو. art is the skill of handling facts. او art چې دی دا موږ سره یو مهارت دی، د هغې په واسطه موږ څه کوو، فیکټس چې دي موږ سره ډیټا نیومیریکل دا څه کوو، هینډل کوو، په هغې باندې کار کوو، هغه څه کوو موږ په هغې باندې کار کوو so as to achieve a given objective. د یو خاص مقصد دپاره ترلاسه کولو دپاره موږ ډیټا څه کوو، په هغې باندې پروسس مخ په وړاندې بوځو، پروسس کوو او مقصد ته پې ځان رسوو. It is way of presenting and handling data, making inference logically and drawing relevant conclusions. یعنی ارڅ چې دی دا موږ سره د ډیټا پرزنټ کول دي، ښودل دي چې دا په کوم شکل سره دا ډیټا موږ پرزنټ کړو، هینډل د هغې هینډل کول دي، څېړلي دي، میکینګ انفرنس لاجیکلی په هغې کې دخول کول دي، یعنې ډیټا ته دخول کول دي، په هغې باندې کار کول دي. and drawing relevant conclusion او د هغې نه نتیجه لاسته راوړل دي. یعنې د ارټ په واسطه موږ څه کوو، په ډیټا باندې پروسس کوو او د هغې نه یو نتیجه لاسته راوړو تر څو د دې نتیجې په اساس موږ پرېکړه او تصمیم ونیسو. if science is knowledge then art is action. ساینس موږ سره نالج دی، علم، پوهه ده، او ارټ چې دی دا موږ سره ایکشن دی. یعنې په نالج کې موږ څه کوو، دا زده کوو، تیورینې، قوانین، اصول دا یادوو، او په ارټ کې موږ څه کوو، په هغې باندې مختلف فورمولونه، ټول چې دا عملي کوو، عملی کار پې کوو او د هغې څه کوو، ریزلټ راوباسو. سټیټسټک موږ سره هم ساینس دی او هم بوت دواړه دی، هم ساینس دی او هم موږ سره آرټ دی. د سټیټسټک د دواړو مجموعه ده. فنکشن آف سټیټسټکس. د سټیټسټکس چې کوم فنکشن دي، د هغې چې کوم فعالیتونه دي، کوم کارونه دي، هغه موږ سره په لاندې ډول سره دي. اول موږ سره د سټیټسټک فنکشن چې دی it presents fact in a definite form. سټیټسټکس چې کوم ډیټا موږ ته راکوي هغه څه وي، هغه یو بشپړه، مکمله او مشخصه ډیټا وي. یعنې د هغې نه موږ په اسانۍ باندې مفهوم، مقصد ترلاسه کولی شي. مینینګفول ډیټا وي موږ سره. مثال موږ ته راکړل شوی د پروډکشن of wheat for year 1998 to 1999 was 69.1 million tons, which is 9.5% higher than in 1997 to 1998. موږ ته وایي چې د غنمو چې کوم تولید شوی دی هغه په 1998 نه تر 1999 کال کې دا 9.1 میلیونه ټنه و، کوم چې د 1999 تر 1998 کې کوم تولید شوی د هغې نه 9.5% زیات و. یعنې په 1998 کې چې کوم تولید شوی دی تر 99 پورې د هغه تولید د 1999 تر 1997 کې چې کوم د غنمو تولید شوی د هغې نه 9.5% زیات و. یعنې په دې کې اضافه والی راغلی و. دا موږ سره سټیټسټیکل ډیټا شو. او که موږ ته ډیټا داسې ویل شي چې د غنمو په تولید کې په 1998 تر 1999 کال کې نسبتا 1999 تر 1999 کې زیاتوالی راغلی و، نو دا موږ سره ډیټا شوه، خو داسې معلومات پکې چې دی دا موږ ته نه کېږي چې دا څومره اضافه والی راغلی و. د سټیټسټیکل ډیټا چې هغه څه وي، دا ډیفینټ فورم کې وي او بشپړه او مفهوم لرونکې ډیټا وي، د هغې نه موږ پوره معلومات ترلاسه کولی شو. دویم فنکشن د سټیټسټکس چې دی it simplifies mess of figures condensation. یعنې د دې په واسطه موږ کولی شو چې یو لارج ډیټا راکړل شوي هغه موږ څه کړو،
خلاصه کو او د هغې نه موږ په اسانۍ سره یو مفهوم واخلو، په اسانۍ پرې پوه شو. مثال موږ ته راکړل شوي چې د افغانستان کې د خلکو کلنی عواید چې دی د یو سروې د لارې معلوم شوی دی چې په هغې کې ډېر په لکونو خلکو نه شوي دي، سروې شوې ده او د هغې ډیټا راغونډه شوې ده. د لکونو خلکو ډیټا کتل، په هغې ځان پوهول او دا چې دا یو سخت کار دی. موږ څه کوو، د هغې ایوریج راوباسو، د لکونو خلکو چې څومره ډیټا د هغه موږ جمع کوو او د هغې چې څو تعداد دی په هغې تقسیمو، یعنې مین معلومو، ایوریج اوسط یې معلومو. نو موږ ویلی شو چې د افغانستان ایوریج چې موږ سره څو راووتو، موږ وایو چې د افغانستان د فی نفر کس پر کیپټا چې دا موږ سره هغه څو ده، فی نفر کس د هغې عاید چې دی موږ سره 1,00,000 دی یا 50,000 دی یا 2,00,000 دی، هر څومره چې راوتی وي دا موږ ویلی شو. دا په اسانۍ سره موږ څه کوو، لار ډیټا راخلو او هغې نه څه کوو سپیسیفیک ډیټا جوړو چې د هغې نه موږ په اسانۍ سره کوو مقصد او مفهوم ترلاسه کوو او په اسانۍ سره یاد کړو. نو سټیسټک موږ سره کومک کوي چې غټه ډیټا لارج ډیټا موږ راواخلو او هغه څه کوو راکمه یې کوو. مثال د هغې لپاره موږ کلاس جوړو، موږ ته مختلف ډیټاګانې راکړل شوي چې د یو کس عاید چې دی 10,000 افغانۍ، 1,00,000 افغانۍ د بل 2,00,000 دی، بل 20,000 دی. نو موږ هغې لپاره کلاس جوړو چې د هغه کسان چې د 1,00,000 نه تر 10,00,000 پورې د هغې ډیټا عاید دی هغه څو کسه دي، مثال فریکونسي 10 کسان دي، بیا د 10 نه 20,000 پورې چې دا ده د هغې فریکونسي دومره تر 10,00,000 پورې یا 100,000 پورې. نو موږ څه کوو، دا راغونډوو، کنډنس کوو یې، خلاصه کوو یې چې د هغې نه موږ په اسانۍ سره بیا مقصد اخیستی شو. چې وروسته دا بیا موږ په دې باندې ښه پوهېږو، مثالونه پرې حلوو، نو هلته ستاسو په دې باندې ذهن ښه خلاصېږي. دلته صرف موږ څه کوو، یو ټچ کوو چې څه نه څه تاسو دلته هغه یو مفهوم ترې واخلئ. نمبر 3 کې موږ ته وایي چې اټ فیسیلیټیټس کمپیریزن. د سټیټسټک په واسطه موږ څه کولی شو، کمپیریزن مقایسه وکړو. څنګه مقایسه کوو؟ مثال موږ وایو چې د 1998 نه تر 1999 کال کې د غنمو په پیداوار کې 9.5% شی اضافه والی راغلی و. د کوم کال نه؟ د 1999 تر 1998 کال کې چې کوم غنم شي په هغې کې 9.5% اضافه والی راغلی دی. نو دا موږ سره کمپیریزن مقایسه کوي. سټیټسټک موږ سره کومک کوي چې د یو کال ډیټا موږ د بل کال سره څه کوو، کمپیریز کوو، مقایسه یې کوو، کمپیر یې کوو. نمبر 4 کې وایي اټ هیلپس ان فارمولیټینګ اینډ ټیسټینګ هایپوتھیسز. د سټیټسټک موږ سره د هایپوتھیسز په جوړولو او د هغې په ټیسټ کولو کې کومک کوي. هایپوتھیسز په وروسته په ریسرچ میتډالوجي سبجیکټ دی مکمل، په هغې کې بیا د هایپوتھیسز مکمل تشریح شوې ده، هلته پرې تاسو بیا ښه پوهېږئ. هایپوتھیسز موږ سره ازمپشن دي، فرضیې دي. موږ یو شی فرض کوو، د هغې په اساس موږ مخکې ځو او بیا نتیجه لاسته راوړو چې دا وروسته راځي هایپوتھیسز. نو سټیټسټک په واسطه موږ کولی شو هایپوتھیسز جوړ کړو او په هغې باندې څه وکړو، ټیسټینګ وکړو. دې دپاره مختلف ټولز په سټیټسټک کې موجود دي. نمبر 5 کې موږ ته وایي چې اټ هیلپس ان پروډکشن. د سټیټسټک په واسطه موږ کولی شو تخمین ولګو، په راتلونکي کې یو پروډکشن پروډکاسټینګ تخمین ورکړو. مثال موږ وایو چې په د موجوده حالاتو ته په کتو موږ ویلی شو چې په افغانستان کې په راتلونکي 10 کاله بعد به د افغانستان نفوس 20% اضافه کېږي. یو تخمین موږ کولی شو چې اوسنۍ ډیټا ته وګورو، په هغې باندې یو تخمین ورکړو. یا موږ چې اوس کومه نتیجه ترلاسه کړې ده هغې نتیجې ته په کتو موږ کولی شو تخمین هم ولګو، فارکاسټینګ وکړو. نمبر 6 کې موږ ته وایي چې اټ هیلپس ان فارمولیشن اف سوټیبل پالیسیز. د سټیټسټک په واسطه موږ کولی شو چې مفیدې پالیسیانې جوړې کړو، ګټورې پالیسیانې جوړې کړو. لکه څنګه مثال موږ د یو د ملک پاپولیشن نفوس چې د مردم شماري معلوموو، نو موږ ته پته لګېږي د پاپولیشن په واسطه موږ څه کوو، وایو چې په راتلونکي 10 کالو کې به د افغانستان په نفوس کې 20% یا 30% اضافه والی راځي. نو د دې په واسطه دولت یا یو اداره څه کوي، دغه 30% یا 20% چې په پاپولیشن کې اضافه والی راځي د دغه کسانو دپاره دوی څه کوي، هغه سهولتونه چې هغه فوډ دي د هغې لپاره د غذا سیسټم برابرول، د غذا هغه چې کوم منبع دی هغه برابرول، یعنې په اګریکلچر باندې کار کول دي، د هغې چې کوم د کلوتس ضرورت دی هغه برابرول دي، د هغې د ایجوکیشن تعلیم، د هغې د هسپتال، دا ټول شیان څه کوي، د هغې لپاره پالیسیانې برابرول. دا بیا د پاپولیشن په اساس باندې کوي دولت پالیسیانې او دغه برابروي، قوانین برابروي.
نو موږ سره سټیټسټکس د پالیسیانو په جوړولو کې هم کومک کوي. بل موږ سره چې دی لیمیټیشن اف سټیټسټکس دی، د سټیټسټکس بعضې نیمګړتیاوې هم شته چې هغه موږ سره سټیټسټکس ډز ناٹ ډیل ود انډیویژوال میجرمنټس. د سټیټسټکس ټول فوکس چې دی ټول کار د اګریګیټ ډیټا سره ده، یعنې د مجموع ډیټا سره ده. د انفرادي شخص یا د انفرادي کس د ډیټا سره د هغې کار نشته. مخکې موږ مثال ورکړو، په یو کمپنۍ کې یو شرکت کې د یو کس عاید 10,000 افغانۍ دی، نو دا موږ سره سټیټسټک نشي کېدی او نه سټیټسټک د سره کار لري، بلکې که موږ وایو د یو ادارې یا د یو شرکت د ټولو کارمندانو معاشات ټو ډیټا، نو بیا سټیټسټک د دوی سره څه کوي؟ هغه کار کوي. یعنې دا څه کوي؟ په دې منې هغه مختلف طریقې استعمالوي او د هغې نه یو څه شی نتیجه لاسته راوړي. دویم نمبر موږ سره وایي چې سټیټسټک ډیل اونلی ود کوانټیټیټیو کیریکټرسټکس. د سټیټسټک کار چې دی دا د کوانټیټیټیو یا نیومریکل ایکسپریس ډیټا سره دی. کومه ډیټا چې په اعدادو یا شمیرو شکل د ښودل شوي د هغې سره د سټیټسټک کار دی. کوالټیټیو ډیټا سره د سټیټسټک کار نشته دی، چې دا هم یو خامي او نیمګړتیا ده. نمبر 3 کې وایي چې سټیټسټک ریزلټس آر ټرو اونلی آن ایوریج. د سټیټسټک نه چې کوم ریزلټ راځي دا اکثره د اوسط په ایوریج شکل سره وي، یعنې په اوسط باندې موږ راوباسو. مثال موږ وایو چې په افغانستان کې د خلکو عاید کلنی عاید چې دی پر کیفټه چې ده په اوسط ډول سره 1,00,000 افغانۍ ده. نو په دې کې حقیقي داسې وي چې د یو چا عاید چې دی هغه به 10,000 وي یا به 50,000 وي، د بل به 80,000 وي، د بل به 2 لکه، د بل به 15 لکه. د دوی ترمنځ ډېر فرق موجود وي، خو دا موږ ته په ایوریج اوسط ډول سره وایي چې د افغانستان کې د هر فرد هغه اوسط دغه چې دی عاید چې دی هغه 1,00,000 افغانۍ دی. نو دا موږ سره په بعضې حالاتو کې څه وي؟ دا صحیح وي او په اکثرو حالاتو کې دا موږ سره صحیح نه وي. نمبر 4 کې وایي چې سټیټسټک از اونلی ون آف د میتھډ اف سټډینګ ا پرابلم. سټیټسټک په واسطه موږ کولی شي یو مشکل حل چې دی دا څه کړو؟ پیدا کړو. د مشکل د حل یو لار ده، خو موږ نشو ویلی چې دا د ټولو نه بهتره د حل لار ده. یعنې دا مشکل د دې په واسطه موږ حلولی شو، خو نشو ویلی چې دا د ټولو نه ښه لار ده. ځکه دې کې موږ سره څه کوو؟ تخمیني ډیټا استعمالوو، ایوریج استعمالوو، اوسط استعمالوو. نو دې په وجه سره موږ دومره کوو چې هغه مشکل دپاره یو حل پیدا کړو، خو دا په حقیقت کې داسې نه وي. نو دا موږ سره د انټروډکشن ټو سټیټسټکس د لیکچر 1 باقي پاتې برخه وه چې هغه موږ په دې لیکچر کې څه کړه؟ مکمله کړه. امید لرم تر دې دمه چې تاسو د دې د درس نه پوره ګټه اخیستلې وي. کوشش وکړئ چې زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ، ملګرو سره یې شیر کړئ، په خپله یې ګورئ په آنلاین شکل سره. او کوم ځای کې موږ نه نیمګړتیاوې شوي وي، انسان دی غلطي کېږي، نو تاسو هغه مه مایند کوئ، بدې مه ګڼئ، موږ سره خپل نظریې هم شریکې کړئ. نو انشاءالله موږ به څه وکړو؟ ستاسو چې کوم نظریې هغه به هم په دې لیکچرو کې ځای پر ځای کړو او ستاسو لپاره او د وطنوالو لپاره به ښه نه ښه څه وکړو؟ یو فرصت وړاندې کړو. والسلام.